زبا د ګونهونو نه ځان څنګه صبر کومه؟ ځان وي د ګونهونو نه نشم صبرولی. اراده وکم چې ګونهونه به نه کوم او بیا رانه وشي. نو داسې څه طریقه راته وي وښایه چې زه ځان د ګونهونو نه صبر کم. الجواب وبالله التوفيق. صبر دا په درې قسمه دی. یو صبر په عبادت باندې کول، یعنی ته یو کار کې د الله بندګي کې یو عبادت کې په دې ته صبر کې. یو ځان د ګناهونو نه صبرول، ځکه چې دا نفس او دا خواهشات دا خو دغه طرف ته مایله کیږي او شیطان به دیم هغه طرف ته راکاږي او ته به ځان صبرې. او دریم صبر په تقدیر باندې صبر، په تقدیر کې چې کوم مصیبتونه لیکلی شوي دي، کوم امتحانات دي، کومې حادثې واقعې راځي، په هغې باندې صبر کول. دا رور ته پوس د دغه صبر په باره کې کوي چې د ګناهونو نه به ځان څنګه صبرې د ګناهونو نه. نو دا خو داسې سوال یې کړی چې د دې جواب ډېر اوږد دی. چې کله انسان تفصیلي جواب شروع کړي نو د دې جواب هغه ډېر زیات اوږد دی. خو یو څو خبرې یادې ساتئ چې دا خبرې ستاسو په ذهن کې وي، نو انشاءالله د ګناهونو نه به مو الله ساتي بإذن الله. اولنۍ خبره ده چې دې خبرې ته مه ګوره چې دا ګناه وړه ده او که لویه ده، بلکې دې ته سوچ کوه چې د څومره لوی رب نافرماني کې. کله چې ستا په زړه کې دا خبرې که نه چې دا د څومره لوی رب نافرماني ده، نو بیا به د ګناهونو نه ځان صبرولی شي. کله م شیطان تا ته وسوسه راواچوي او نفس تا یو طرف ته راکاږي چې هغې کې د الله نافرماني، نو مخې ته دا خبره راوله چې څومره لوی رب ماته ویلی چې دا کار مه کوه. دویمه دا خبره یاده ساته، مراقبة الله. حالانکه دا اولنۍ خبره هم په دې کې راځي. مراقبة الله مطلب د الله لحاظ، د دې خبرې خیال ساتل چې وګوره الله ما ویني، الله زما اوري، او زه به څنګه د هغه رب نافرماني کومه. اوس چې کله یو کس په یو کمپنۍ کې کار کوي یا په یو اداره کې کار کوي او په ده باندې مشران وي، هغه مشرانو ته دا کار به نه کوي، دا کار به نه کوي، دا کار به نه کوي، دې کیدی نشي چې دا مشران دي هغوی دې حاضر او دې د هغوی په مخ کې د هغوی نافرماني وکړي. حالانکه هغه یو انسان دی د په شان، خو صرف په مرتبه کې او په رتبه کې د ده نه مشر دی او دې نافرماني مخامخ نشي کولی. نو څنګه د هغه الله نافرماني ته کوي او هغه تعیني او هغه ستا اوري؟ حیا په کار ده د الله نه. چې کله م شیطان تا له دعوت درکوي د ګناه طرف ته، نو د الله نه حیا کوه. او دا خبره مخې ته راوله چې هغه عظیم رب اوس ما ویني، اوس زما اوري، زه به څنګه هغه څه کومه چې د هغه نه دي خوښ، زه به څنګه هغه څه ویم چې د هغه نه دي خوښ او هغه ته زما نه کړی یم. درېیمه خبره دا یاده ساته د ګناه انجام، چې کله هم ګناه طرف ته دې زړه کیږي او شیطان دله دعوت درکوي د ګناه طرف ته، نو ذهن کې دا خبره راوله چې د دې ګناه انجام څه دی. انجام یې څه دی؟ د الله سبحانه وتعالی غضب. انجام یې څه دی؟ هغه د آخرت تباهي. انجام یې څه دی؟ د دنیا تباهي. نو چې دا خبرې کله ستا مخې ته یي، نو بیا به د ګناه نه ځان ساتلی شي. یاره زه دا ګناه کومه، خلی دې به انجام سره وځي. انجام دا دی چې عرش والا رب به دنه ناراضه کیږي. څومره لویه خبره چې عرش والا رب ناراضه کیږي. خزه دا ګناه کوم، انجام څه دی؟ انجام جهنم دی. خزه دا ګناه کوم، انجام څه دی؟ په قبر کې عذاب دی. انجام څه دی؟ دنیا کې ژوند بې برکته. انجام څه دی؟ دنیا کې داسې ژوند چې هغې نه به راحت او سکون او برکت او خوشحالي هر څه واغستی شي. چې کله دا خبرې تا خپلې مخې ته ساتلې، د ګناه انجام ته دې کتو او د ګناه اثراتو ته، چې دا ګناه به څه اثر کوي زما په ژوند باندې.
خسریب ستا په جون باندې ګناه اثر نه کی، دا ګناه به څه اثر کوي زما په بچو باندې، او دا ګناه به څه اثر کوي زما په کورنۍ باندې، او دا ګناه به څه اثر کوي زما په معاشره باندې. د ټولو خبرو ته چې کله ته سوچ وکړې، نو بیا به ځان د ګناه نه ساتلی شي. دا یو څو خبرې دي. اگر که ما تاسو ته ووایي چې د دې سوال جواب څه دی، وړي تفصیلي جواب دی، خو مختصر زه دې ورور ته دا ویم کوم ورور چې راته پوس کوي چې زه د ګناهونو نه ځان څنګه صبر کوم، نو هغه ته مختصر ویم چې دغه یو درې څلور خبرې د ځان سره یادې ساته، انشاءالله د ګناه نه به ځان صبرولی شي.